مونږ به غمجنو یریدو به په کچه کوټه کې مونږ به غمجنو یریدو به په کچه کوټه کې مونږ به بېغمه وو چې کله به باران نه و مونږ به غمجنو یریدو به په کچه کوټه کې مونږ به بېغمه وو چې کله به باران نه و په یازه مونږ سره تړلې محرومې ګرځېدې په یازه مونږ سره تړلې محرومې ګرځېدې کومه سودا وه چې زمونږ پکې تاوان نه و هغه خو بل څه کړې خو د خپل ځان نه و پښتون لالی مې په خپل سود او په خپل زیان نه و اختره مه راځه اختره بیا که چېرته راغلې ما به وپېژنې خیر ته ما څه پېژنې ته خو تل ماړه پېژنې ته جنتیان پېژنې ته خواږه پاسته پېژنې ته وږي څه پېژنې ته چېرته ړانده پېژنې خو چې راځې یتیمو کونډو له پېغور راوړې ستا او ستا خدای د وږي تږي لوس لغړ ماشومان نه پېژنې اختره بیا که چېرته راغلې ما به وپېژنې السلام علیکم ملګرو زیر هیون یم یو ځل بیا د هیون ټي وي نه تاسو سره مخاطب یم څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې موږ دغه ادبي پروګرامونه وروړو ادبي شخصیات تاسو سره مخاطب کوو نو په هغه شخصیاتو کې فیاض علي فیاض صاحب خواله راغلي یو چې یقینا ډېر ښه شاعر دی زما خپله ډېر خوښ دی او ملګرو تاسو یې راسره وورئ موږ ته بیا په کمنټ کې ووایئ چې څنګه شعرونه یې فیاض صاحب په خپل پروګرام کې راته هرکلی ویم ډیره مننه کوم چې موږ لم ټایم راکو ستاسو یو جهان مننه ډیره زیاته مننه کوم تاسو ټولو ملګرو او ته د خپل ژبې دپاره د خپل ولس د پرمختګ دپاره ستا هلې ځلې زه ګورم ستا پروګرامونه د ستاینې وړ دي ملګرتیا دې کوم مرسته دې کوم ښه دوستي ډیره مننه فیاض لالا یقینا چې تاسو د پښتو په ادب کې د ډېر وخت نه کار کوئ د پښتو خو بلا اسناب دي په کومو صنفونو تاسو کار کوئ ژوند څنګه روان دی شارټکټ د پوښتنې دي که نه هلې ځلې د پښتو د ادب څنګه روان دي ژوند څنګه تېرېږي عیون صاحب ډېر ښه ډېر وخت خو وشو او کار خو ما ډېر کم کړی دی دا به ووایو چې لکه د پښتو ډېر ستر لیکوالان دي ډېر کار کوي زه هم په هغې کتار کې ولاړ یم او غزل مې ډېر لیکلی دی نظم مې لیکلی دی او بس دغه سره مې دغه کوم وخت سره دغه مینوال به ناست وي فیاض لالا تاسو به ګورو ستاسو شعرونه زموږ خپله ډېر خوښ دي نو زه وایم چې د مینوال تاسو شعرونه په دې شیشه باندې کېدی نو څنګه هم خوښ ډېر ولې نه په سر سترګو یو غزل بر سر شریک کړم چې زړونه مات شوي دي مازغه خواړو کار نه کوي زړونه مات شوي دي مازغه خواړو کار نه کوي دا لیونی چاته خیرې چاته ازار نه کوي زړونه مات شوي دي مازغه خواړو کار نه کوي دا لیونی چاته خیرې چاته ازار نه کوي اوس د جانانه په خندا کې هغه زور نشته دی اوس د جانانه په خندا کې هغه زور نشته دی اوس د کاته هم د زړه سره زړه کې لار نه کوي په چم ګاونډ کې د یو بل د حاله نه خبرېږي په چم ګاونډ کې د یو بل د حاله نه خبرېږي ما ته د مړه صفتونه څوک د خار نه کوي په چم ګاونډ کې د یو بل د حاله نه خبرېږي ما ته د مړه صفتونه څوک د خار نه کوي د دغې ونې میوه ټوله په تیاره تقسیم شي د دغې ونې میوه ټوله په تیاره تقسیم شي مونږ ته دروغ وایي چې دغه ونه بار نه کوي د دغې ونې میوه ټوله په تیاره تقسیم شي مونږ ته دروغ وایي چې دغه ونه بار نه کوي دلته د هر یو ښکلي زړه په دوکان خرڅ ته پروت دی دلته د هر یو ښکلي زړه په دوکان خرڅ ته پروت دی اوس څوک ته زړه په بدل دغه کاروبار نه کوي دلته د هر یو ښکلي زړه په دوکان خرڅ ته پروت دی اوس څوک د زړه په بدل دغه کاروبار نه کوي سپرلی به راشي د سپرلي واده یې لرې نه ده سپرلی به راشي د سپرلي واده یې لرې نه ده خو زړه دې خوار شي سر خوړل اډوار نه کوي او فیاضه مونږه د خپل کام دښمنان ښه پېژنو فیاضه مونږه د خپل کام دښمنان ښه پېژنو خو عجیبه ده چې ذکر یو اخبار نه کوي زړونه مات شوي دي مازغه خوړو کار نه کوي دا لیونی چاته خیرې او چاته ازار نه کوي ډېر ښه فیاض صاحب نور سره نه اورو فیاض صاحب دا بل غزل دی چې هغه خو بل څه کړی هغه خو د خپل ځان نه و هغه خو بل څه کړی هغه خو د خپل ځان نه و
پښتون لالی مې په خپل سود او په خپل زیان نه و هغه خو بل څه کړی هغه خو د خپل ځان نه و پښتون لالی مې په خپل سود او په خپل زیان نه و یاره یو ته وې چې ستا ما سره ګزران نه کېده یاره یو ته وې چې ستا ما سره ګزران نه کېدو یاره یو زوم چې بې تا زما ګزران نه و هغه زما دپاره ځان داسې کافر کو خدایه هغه زما دپاره ځان داسې کافر کو خدایه لکه چې دی اډو د سره مسلمان نه و هغه زما دپاره ځان داسې کافر کو خدایه لکه چې دی اډو د سره مسلمان نه و دلته کې څوک و چې خوله وه د خندا نه ډکه دلته کې څوک و چې خوله وه د خندا نه ډکه دلته کې کم داسې سړی و چې پریشان نه و ستا د لاهور کومه کوڅه کوڅه آباده نه وه ستا د لاهور کومه کوڅه کوڅه آباده نه وه زما د زړه د پېښور کم کلی وران نه و ستا د لاهور کومه کوڅه کوڅه آباده نه وه زما د زړه د پېښور کم کلی وران نه و مونږ به غمجن وو یریدو به په کچه کوټه کې مونږ به غمجن وو یریدو به په کچه کوټه کې مونږ به بېغمه وو چې کله به باران نه و مونږ به غمجن وو یریدو به په کچه کوټه کې مونږ به بېغمه وو چې کله به باران نه و په یا زمونږ سره تړلې محرومۍ ګرځېدې په یا زمونږ سره تړلې محرومۍ ګرځېدې کومه سودا وه چې زمونږ پکې تاوان نه و هغه خو بل څه کړې هغه د خپل ځان نه و پښتون لالی مې په خپل سود او په خپل زیان نه و ډېر ښه بیاست صاحب ډېر